Isso com a gama shum de no da nessa carta nei rosgarsta ma shum de agora ule ma de sarule so طب عمرها قبل كده؟ ما تبرا ule قولي تلوي no الحمد لله ما صار في سيشتا خذا منكر او ليه قبل يعني na تاس تخون نشاط ليك ما ونا دجانا نشاط خير انت ما سكا يو يو كار خو كوا كان انا دجر عليه جنن خو خو بيا كان انا نعم ما عشان دي غير ډیر ضرورت ما ته ډیر ضرورت نشته من السلام دم عليكم اسمع ناني وكان انا من دم خيا غلط اوخيا اوخيا مو خو بديل عليك كي بالله ده غولي السلام عليكم وعليكم السلام صحت سنگا چل ده جوڑه تاکره ٹیک ٹاک زه خیمه تاسو خی ټیک ټاکی شکر الحمد لله خیر خیرت ته تا خو را نغلی لندن ته تل څه درځه نو مزه داسې درځمه کنه په لین لین باندې سرورو درځمه کنه پیدل بس پیدل په رواني ترکی کې ما بیا ترکی نه بس بل ملک ته ځمه بیا را غځم بولچاتو سپین ته ځمه جی دا پیرسیجاد رسول الله ته سوی یو دله جواب ورکړه کم دی ما ته خو نه ښکاري میسیجونه کوي که نه وګوره هاتو چیرته یې بیا لاړې وطن ته واپس که چیرته نه نه وطن کې سکه وطن کې خو حالات خراب دي اوس دبي کې بیا انصارا تركي كيم ها ترکیه کله راغلې ترکیه ته زمان خافته وشو ها چی خانه بیا به ان شاء الله دې فارا دی جی می چول کنه یار چا سره دا هډه راخه خبره می چول کنه نو یا به خبر کوم یا به میچ کوم نو سو کوم میچ خو دیم پنیمه کې پرې خو درو تختې وی کنه دا غلط کار دی دا کار م کو کنه میچ خو بورکو نو میچ خو می پرکو هغه وکټو ته نو تختې ده مکنه مننه مننه دا انصارو نه دي انصارو ګور دا سټاډیل غړ پین دی ها کم دی انصار دلته کی څنګه چاله دا می سجن کای دی ګور انصارو دغه نو مواله دی السلام علیکم وعلیکم السلام ستوري ماشي دی انصارو نو مواله دی ستاری غټ پین دی ولا انصارو ته شکر الحمدلله ته خای انصارو خای ها وای کنه آل کې پکې ډانسر سو کی ازیم کنه څنګه تی څنګه یې خای چرته ورکه شوی یې ای ما سو کی نو سو کی وا ته ما اس نه پیجنی په خبر کې بات کړم بیا اوس مردان تر اغلی ما نوم دې څه دی تاسو ما یو پر ملاقات شوی و زما دا ابو بکر نوم والا د دې او کوم مورګه دی ابو بکر له ګولو ابو بکر یو کوم مولا ورکا صدیق سے ویلکم یو کوم مولا ورکا الجهاد ما شاء الله بيختفى ليه ايه سنگت بس چرته ترکی کی امجان او بلې ته دا دا جو زما ملګری دی ګولو دی انصار له ابو بکر له چوم ما ورکا خوشاله شوي لکه خوشاله شوي کار مشو واو دی اوس ناستی بس ټول شپه اوس شپه خپل ده بل چې حد لکه وخت دی بیا وګد کړلو نه کټ شروع ډیر غټ شروع بیا برابر شو نه مړ بس زما وخت غټ نه خوخ نه غټ وخت لوی کنه یار تاسو سره وخت لوی خوان کوي هو کنه لوی وخت سره خوان کوي ګر ما ته ټول خلک کې چې لوی کو خو بس سره کومر بدن شي شي نه دې دې مور کوټه کا کومر سر راستري اخري دي ها لیزر دې کړی شو لیزر دې نه دې کړی نه د خوري زر نه کومه ولی تار وای سم څو کړې دې 3 منټه صبر وکړه فاز خدای قرآن ته وګوري لګ انسانات دا کوئی لګ سړی توپ دا کوئی شپ دا بړ تروش دا کوټی منی مالیکا الګا دا کنځ نه مکه وای کنه یار کچه انسان شرم حیا هو دا مې نه سره خدای دا سپیدی کای د کنځلې کنځلې ما بس نخلي خونه دی خپل وکات خی کنه ما دم کنځلې راز خلک تلګ دا غزي مالک کنځلې وکم نو دا کنځلې نه سره جوړی تلګ ما مډیټر کا خدای دا پاره دا غزي دا غزي مې نه دروازه ولو په دا بغیرت کار باندې دور غړ سړی شرمې دی امنا سړی ښه خبرو کې زز د انسانانو زده کې کومه پرې به تاسو خره وای
خره دې ځکه خوشاله پراته دي کنه زمونږ خپل ایمان اسلام دې نیتونه مصافحه دي چې عبادت نه غواړو الله پاک را باندې خچه کری وخی د دېونه یې خخرو د دېونه یې خکه پړې اچو د دېونه په هر لحاظ سره خیو دې ځان ته انسانان وي دې ځان ته پښتانه وي دې ځان ته غیرتیان وي نو غیرتیان خلک دسی وي دیو بطول مرد غشان تشات ای انشان لدیو بچرتم کامیاب نشی ساکیب چی شیوائی چپ کرو زدی چاپلار نمی کرو اخماری لکھ زمانو موالا اخماری لکھ روی زمانو موالا خبر آوکا خواکا اخماری لکھ کمنٹ کئی وی زمانو موالا وی دے بڑیر خوشا لیشی پا دیبانی خماری علاقہ دیر ٹائم خمار کی دان دغه شهیدی دی کمنټو نو مو په دې پروا مې دی پروا مروا مکه شو بڅنګ نه مړه حضرت دی پروا چرته کوم نہ برو تو سڑا لا کہ لگن سنز دا کہ لگ بنا محبت دا کہ سڑے خندے ہو کہ لگ ہو کہ تا سے خونا تے ترا شکن زلی اڑ لے کے واٹس اپ نمبر دے راک سلام علیکم وعلیکم السلام سڑے السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ چل سنگ چل لے بولا خے نا اللہ بوس ویلکم اے کہ گلچا ہت سنگے ترکی نا ڈائریکٹ جی پاکستان تک ہے نا جی جی نانا جی زمان کا بالکل بندی کی گئے در اوڑا ماں زمان لیس منٹ کے چارج کی گی مڑا کلی تھا نا زمان یارا با التراش واپسی بھی بکم طرف تھا واپسی بھی ببل طرف تھا یارا دیسے یورپ تھا زمان بیا التا کی میاش نیمہ تیروں بیا برازم واپسی دیا سی پا قطر راشا واپسی سپین تر آوانا دا خزار آوانا چکل پاکستان تزین دا سراش دو دریز یو دل تتیری کی کنا خاصه سیدا چکل درزم بس بیر تبی ندی پالو کوم میسج بدا تو کوم بیا ما تو ہے چرازی ز بدل ہوٹل کی بونگی موگم دا کم یو یتا تا بلیک روست کم یو ماری بلیک روز وے درتا ترا تبی زومان کی مومان تا کو چکر را لگے راشا عمان تا بم درزم عمان او قطر درزم به انشاء الله بیر خول موسم چالو کی گی غٹ اختر نہ پس بلیک روزا صبر کا فالو بیک تر در صحیح ده کیا خطا پات چلے دا ہم دے کولے عمان کیا خماری جی السلام علیکم عمان کی سوکتے خماری خماری نکو عمان کی خطا تارم فالو بیک تر کم زکا شمنگ در زون صبر کا وچہ تایید صبر کا کرو لگے غټ اختر نه پس موسم ډیر خوله شروع کیږي درې میاشتې مسلسل باران ملیشیا ته موږ نه راځو یو ځل داخلي یو بس چې یو ملک یو ځل ورشم بیا بیا نه ځمه ملیشیا ته مزه ګورې غامیر صاحب بدر پسې بیا نه خته یو تا مې سره مونږ به تاسو پاتې کما